د غني ځاله. د غني ځاله د هیواد د نامتو ناول لیکوال خدای بخښلي نصیر احمد احمدي وروستی ناول دی. پر بلبل اپی زه حکمت آریان درته وړاندې کوم. هفته لا نه ووتلې چې وکیل عکسونه راوړل. ډېری یې تنکۍ نجونې وې. 22 کسان مې پوره کړل. انګریزه یوازې د ورکشاپ اوله ورځ راغله. ښځو ته یې لنډې خبرې وکړې. لاسي ګنډنې او د کورني اقتصاد پیاوړتیا سره یې وتړل. نور ورکشاپ یې ماته راپرېښود. زه 2 هفتې دوی ته د لاسي صنایعو په اړه وغږېدم. د نویو ډیزاینونو او رنګونو نمونې مې ور وښودې. د وطن د نورو برخو له لاسي ګنډونو سره مې بلدې کړې. بازار موندنه مې ور زده کړه. موږ د غرمې د ډوډۍ او لمانځه لپاره 1 ساعت وخت درلود. په دې وخت کې به مې له نجونو سره خبرې کولې. دوی خوږې وې. ذهنونه یې ژر خلاصېدل. هر څه یې په شوق زده کول. په دوی کې ډېرو نجونو تر 4 یا 5 درس ویلی و، خو وروسته له مکتبه منع شوې وې. د ملک لمسۍ راته وژړل. ویلې چې اول نمره وه. پلار یې په 11 کلنۍ کې د نجونو له نږدې مکتبه په دې خاطر وایسته چې نوره غټه شوې وه، خو په 18 کلنۍ کې د $5,900 په خاطر 10 کیلومتره لرې لېږله. له دې مې پوښتنه کړه. په اولو 2 ورځو کې ورور ورسره راته، خو وروسته یې ورته ویلي و چې زه کرکټ ته ځم. اوس ته بلده شوې، لاره در معلومه ده، نور مې مه پازابوه. دا خلک $500 ته ګوري، هیڅ خبره نه وي، خو 500 کلونو ته نه ګوري. دا خلاقه نجلۍ وه. که یې درس ویلی وای اوس به یې د کانکور امتحان ورکاوه. 6 کاله وروسته به ډاکټره وه. نه، مکتب به ولې وایي؟ مکتب یې بېلارې کوي، سپین سترګې او بې حیایي اموخته کوي. له دې خلکو سره تل همدا فکر وي. نیکونه یې هم مکتب کوپر باله. زامنو ته یې هم له مکتبه ورټ پرېښود. لمسیانو ته یې هم مکتب بې حیایي ښکارېږي. دوی دا 100 کاله له مکتب سره حساسیت لري. د مکتب د نوم یادول یې په تشو ککریو کې مردار دانې راخېژوي، بخار پیدا کوي. که نجلۍ مکتب ووایي نو بې حیا کېږي. نجونې فارغې شوې. پیسې، د کار وسایل، د لار کرایه او شهادتنامې مو ورکړي. د خدای پاماني په وخت کې ډېرو نجونو ژړل. نه وې ملامتې. ډالر خو هر وخت نه پیدا کېدل چې نارینه یې د باندې پرېږدي. په دوی پورې بیرته د کورونو دروازې تړل کېدې. ولې به د باندې وځي؟ ولې به درس وایي؟ ولې به کار کوي؟ کله کوره ووتې چور دی. خلک لاس ورچوي، تښتوي، بېعزتي راوړي. نه، ښځه یا د کور ده یا د ګور. بس په 14 کلنۍ کې به یې میړه ته ورکړي. میړه او خسرګنۍ په 10 کلونو کې 12 اولادونه ترې غواړي. خدای مهربانه دی. 1-2 وارې خو بغبرګ ماشومان وزېږوي، وچه یې نه پرېږدي. ګڼ کور به وي، نیمه شپه به راپورته کېږي. ډوډۍ به پخوي، سړي او کوچنیانو ته به چای تیاروي. بیا به د میړه او لیورونو بوټونه وررنګوي. کوټې به جارو کوي. کوټه جامې به مینځي. د غرمې دیګ به کوي. اوتو به راخلي. د ماخوستن تر 10 بجو به له مزدوره ګرده تاویږي. ستړي به پریوزي، خو میړه به قرار ور وښویږي. ستما به یې خېژي. که ښځې له ډېرې ستړیا نه ورته وویل نو بیا خو ژوند نور هم سور اور شو. لا به یې میړه نه وي خوښ یا بله بل سره جوړوي. که دا په میاشتنۍ ناروغۍ کې هم وي، خو میړه ته به له ډاره څه نشي ویلی، ځکه نه پوهېږي. له شرعي اړخه ناخبره ده. دې ته یوازې دومره ویل شوي دي چې که دې لاسونه په وړو ککړ وي، د میړه غوښتنه به پر ځای کوي. ګنډه به ورته خلاصوي، که نه نو خدای دې نه بخي. راتلونکې ورځ او شپه هم د تېرې ورځې او تېرې شپې تکرار ده. په 24 ساعته کې به 4 ساعته خوب نه لري. په تیاره کې به راپورته کېږي. ټوله ورځ به ګرځي. دا وکه ها وکه، تر ماخوستنه به تر درنو بارونو لاندې وي. د شپې به هم یو څوک ور باندې پروت وي. بیا به هم ټول نه وي ترې خوشحاله. یو به د دیګ مالګه ډېره ګڼي، بل به یې بل منګې بولي. یو ته به غوړ خوراک خوند ورکوي، خو بل به یې دښمنه ګڼي چې فشار مې پورته دی، قصدن مې وژني. په 30 کلنۍ کې ډېر کار، روحي فشار او کال په کال د ماشوم پیدا کول او یا کلنه کړي. مخ یې وځړېږي، سترګې تورې حلقې ونیسي، ملا یې کړوپه شي. د ډېرو جامو مینځلو او غسلونو له لاسه یې د روماتیزم ناروغي ونیسي. ډاکټر نه ویني، ګوتې یې کږې شي، د شپې د پرېوتا ووځي. دا د کور په کارونو کې د پخوا غوندې راسمنه وي، خو له وسه یې څه نه کېږي. پیغورونه اوري، وهل او ټکول خوري. هېڅوک هم نه وي ترې خوشحاله. میړه یې بله ښځه کوي، په اخر کې د ګور شي، خو د کور نه. دلته ګټه په پټو سترګو کې ده. او یا کلن ته یې ورکه، 100 لکه وشمېره، تا نه ملامتوي. آن پورته هم نه درته ګوري. ساده خبره ده. هر څوک ور باندې پوهیږي. حتی پوښتنه هم نشي کولای چې ولې. هر څه روښانه دي. د پلار په قسمت کې 100 لکه افغانۍ لیکلې وي، د لور په قسمت کې 80 کلن بوډا. دې ته له ماشومتوبه ویل شوي دي چې جوړې په اسمانونو کې انتخابېږي. د خپل قسمت یې وګڼه. موږ څه ملامت یو؟ قسمت دې همداسې غول شی و.
ښه نو له خپل قسمت سره به څه کوې؟ خدای هم همدا درته لیکلی دي، له خدای سره به څنګه زور وهې؟ نه ویې زغمه، هسې هم دنیا 2-3 ورځې ده، مرې. خو دنیا به 2 ورځې نه وي، کلونه کلونه به یې مرګ ته سترګې خیژي. مرګه څه وخت راځي؟ خدای دې ژر راوله. که نجلۍ درس ووایي بیا خو نو غټ تاوان دی، سترګې یې خلاصېږي. په دې پوهېږي چې له شرعي او قانوني اړخه مې هېڅوک اویا کلن ته نشي ورکولی. زما خوښه مهمه ده. په مکتب کې یې راته ویلي و چې ته حتی د درېمګړي په موجودیت کې له هلک سره خبرې هم کولی شي، شرایط یې ښودلی شي، د یو بل خوی او عادت معلومولی شي. ان که د خولې هم بدبوی ته مه یې منه، نه ورته ووایه، شرعي حق لري، هیڅ خبره نه ده. که یې په زور ورکولې نیغه ورته ودرېږه، ورته ووایه چې پلاره خدای که مې ستا پلار هم ورکړي نکاح مو نه صحیح کېږي، ګناهو ته مې مه تړه، دا واده نه واده. دلته که نجلۍ درس ووایي پوهېږي چې دا یوازې د چرګوړو د ایستلو ماشین نه ده، انسان ده، حقوق لري. اقلا دومره خو خپل سړي ته ویلی شي چې کال په کال ماشوم راوړل مې صحت ته تاوان لري. د یوه او بل کوچني ترمنځ به 2-3 کاله وقفه راولو، هم ماته ښه ده، هم تا ته، هم به زه روغه یم، هم ماشوم. دا یو درجن خیرن وږي او بې تربیې ماشومان به څه کوو؟ که 3-4 کوچنیان ولرو نو جامو، خوراک، صحت، تربیې، درس ته یې سم رسیدی شو، وس به مو پرې بر وي، ښه به یې وروزو، هم به تا ته په درد وخوري، هم ماته، او هم دوی سم انسانان جوړ شي. با تربیه به وي، په ښو او بدو به پوهېږي، څوک به نشي غلطولی، د نورو احترام به یې زده وي، نزاکتونه به ور معلوم وي، نیک صالح به وي. زه، ته او ټوله کورنۍ به ښه ورسره یادېږو، په راتلونکي کې به هم په خپلو ځانونو بسیا وي. دلته که نجلۍ درس ووایي نو په دې پوهېږي چې زه کوم حقوق لرم، خواښې او خسر مې کوم حقوق را باندې لري، د میړه حقوق مې کوم دي. میړه ته ویلی شي چې ساړه خوره، 1-2 ورځې ساه وکړه، د میاشتنۍ ناروغۍ مې لا وخت پاتې دی. دلته که نجلۍ درس ووایي نو له میړه به پاک غاښونه غواړي، له نسوارو په ډکه خوله به خوله نه ورکوي. که ظلم ورباندې کېږي نو د عارضي ځای ور معلوم دی، له خپل میراثه خبره ده، پوهېږي چې د میړه په کور کې کوم حقوق لرم او له شرعي او قانوني اړخه له پلاره څه غوښتلی شم. دا به هماغه کار کوي، خو لاره به نه وي ترې ورکه. په دې به پوهېږي چې لندې پیسې او دایم سرې اوبه صحت ته تاوان لري، د جامو د مینځلو په وخت به ځان نه لندوي، دستکشې به پر لاسو کوي او مفته ویټامین ډي به ور معلومه وي چې په ورځ کې 1.5 ساعت لمر ته کینی. دا به کار کوي، عاید به لري او له مالي اړخه به پر ځان متکي وي. د یو پاکټ ګولیو لپاره به یې د بل جیب ته وچې سترګې نه وي نیولې. ژوند دی، هیڅ چا پخه نه ده راوړې، ژوندی ساوي مري، خو که بې کسه شوه خپل ځان او خپل ماشومان به ساتلی شي، تنخوا به لري، هیڅوک به یې له بېوسۍ استفاده نه کوي، د نانوایي مخې ته به خواسته نه کینی، د خلکو بوټونه به نه رنګوي، د کور کرایه به پر وخت ورکوي، اولادونو ته به په خپله آیسکریم اخلي او هیڅوک به یې په حویلۍ کې یوه بوشکه غوړي، چارک بوره او ارزان بیه چاکلیټ نه ږدي. نه، همداسې پټې سترګې ښه ده. که یې 2 کاله د اولادونو په منځ کې وقفه راوسته نو بې حیا ده. که د ناروغۍ په وخت کې له میړه سره پرېنوته بیا هم بې حیا ده. که په دې پوه شو چې د هلک خوله بوی کوي، انتخاب د خپل دی، څوک دې په زور نشي ورکولی، بیا هم بې حیا ده. خامخا به بل یار لري. که یې کار او حلال عاید درلود او په 2 پوښونو کې پټه له کوره وته، بیا خو نو لاس ترې مینځه، سمه فاحشه شوه. که پوه شوه د لمانځه او داسې فرضونه یې زده کړل، په دې وپوهېده چې څوک مې په زور نشي ودولی، درس ویل مې حق دی، د خپلو جامو رنګ په خپله انتخابولی شم، بې حیا شوه. نه، له اوله یې غم وخوره، له مکتبه یې راوګرځوه، په تیاره کې یې حیا خوندي وي. دوی ته جهالت حیا ښکاري او علم بې حیایي. ورک یې که، دا خلک خدای پوه نه کړل، ښه به پوه شي. لور مې له پوهنتونه فارغه شوه، واده یې ساده و، خپله غوښتنه یې وه، ډېر مصرف یې نه غوښت، د خپل میړه کور یې نه خراباوه. کال وروسته مې زوی هم پوهنتون خلاص کړ، لایق و. په اوله میاشت په یو دفتر کې کار ومن. ما پیسو ته ضرورت نه درلود، ډېرې وې. خدای به راغی، په غېږ کې به یې ونیولم، په ټنډه به یې ښکل کړم، په خپله به یې خپله تنخوا راته ونیوله. پوهېده چې د زوی له ګټې خوند اخلم. د به د هرې میاشتې په پای کې مېلمستیا راکوله، خپله خور به یې هم راوستله. هوټل ته بتلو، یوازې تیکه کباب به مو خوړ. یوه ورځ یې یوه نجلۍ راوښوده، ویلې چې راباندې ګرانه ده. له نجلۍ سره وغږېدم، د مرګ خبرې یې نه کولې، زما زوی د ژوند لپاره غوښت، ومې منله. ما هیڅ غم نه درلود، خپلې ټولې ترخې خاطرې مې هېرې کړې، خوشحاله وم. یو سهار مې حویلۍ پاکوله، ستړې شوم، جارو مې دیوال ته ودراوه، پلاستیکي څوکۍ مې راواخیسته، د انګورو د تاکونو تر چیلي لاندې کېناستم، چمن ته مې وکتل، پاک و، خو د چمن تر څنګ نرۍ سمټي لارې جارو کېدا غوښته.
یو دم مې پورته د انګورو په پاڼو کې یوې شپرکې ته پام شو. د غڼې په ځاله کې تازه بنده شوې وه. سپین وزرونه یې رپول. یوه غټه تکه توره غڼې پر خپل اوبدلي جال راغله. څو وارې تر سپینې شپرکې راوګرځېده. نوي تارونه یې له ورایه ښکارېدل. د لمر رڼا پکې ګډه وه. شپرکه یې کلکه وتړله. مازې یو وزر یې ښورېده. غڼې نور زحمت ونه ایست. ډاډه و. کار یې جوړ لید. کراره ودرېده. دا دې ته ماتله وه چې شپرکه له حرکته ولویږي او ویې خوري. خو شپرکې لا یو وزر په چټکۍ وخوځاوه. تارونو ته یې وکتل. یو بل څه هم پکې بند و. ورته ودرېدم. په خړو پخوانیو تارونو یې مازې یو وزر پاتې و. ومې پېژندله. شپرکه وه. خو اوس یې له یوه کمرنګه وزر پرته نور ځان خوړل شوی و. نوې شپرکې وزر وواهه. اول ورو و، بیا چټک شو. د ځالې ټول تارونه وخوځېدل. د اوبو غوندې موجونه یې لرل. وروسته یې دوهم وزر هم حرکت پیدا کړ. اول یې یوه پښه خلاصه کړه، بیا بله والوته. ژوند د غڼې ځاله ده. خامخا به پکې بندېږي. که دې واڼې ورته ووتې، یوازې یو وزر به دې پاته وي. خو که دې له حالاتو سره مبارزه وکړه، غڼو ته بېسېکه نه شوې، لاسونه او پښې دې ووهلې، نو تور تارونه پرې کولی شي. دنیا همداسې ده. که دې ځان کمزوری ونیو، تل به دې په حویلۍ کې د وړو 5 لیتره بوشکه، چارک بوره او یو پاکټ ارزان بیه چاکلیټ ایښي وي. خو که دې تیره غاښونه لرل، مامور قدوس دوی دې د مردارۍ په څا کې واچول، خپل ځان او خپلې کورنۍ ته سپر وي، ټول په درنه سترګه درته ګوري.